بوډا او د لیوانو پلونه. لیکوال نصیر احمد احمدي. درېیمه برخه. ده وخندل خو اصلي کار په څه وکړو. د بوډا خندا یو څه جرأت راکړ او په خندا مې وویل د پلار دې مکتب نه خوښېدو که څنګه؟ بوډا چای جوش ته لاس ور وغځاوه خو ما ور وړومبی کړ او پیاله مې ور ډکه کړه. ده وویل معلومداره خبره ده، هغه هم له بله ځایه نه و راغلی، خو هر رنګه چې و پلار مې ښه سړی و، پر هغې ګران وم، هغه هم زما لپاره هم پلار و هم مور. په خوابدي غږ مې وویل مور دې مړه ده؟ ده یو سوړ اسویلی ویست، تر زاړه پټکي لاندې یې خپلې ګوتې تېرې کړې، ککره یې وګروله او ورو یې وویل هو زویه، مور مې نه په زړه کېږي، زه ډېر کوچنی وم چې هغه پور پرې کړ، شاید د 4-5 کلونو. په ذهن کې یوازې د هغې یو خړ تصویر راپاتې دی، څېره یې سمه نه شم جوړولی، رانه ړنګېږي، داسې لکه چاته چې د زاړه او سپېره پلاستیک تر شا ګوري، خو فکر کوم چې ښکلې به وه، مور تل ښکلې وي. بوډا یو شېبه غلی شو، بیا یې خپله خبره پسې وغځوله. د مور له مړینې مې لا کال نه و وتلی چې پلار مې بله کوژده وکړه، تر واده 1 کال نور هم ووت، ولور نه پوره کېده، خو بیا یې له پلاره ورپاتې 2 جریبه ځمکه وپلورله او واده یې را خوندي کړ. زه ماشوم وم، هغه مهال په دې خبرو نه پوهېدم، خو وروسته مې چې ښې او کیڼ بوټ سره وپېژندل، دا خبرې راته روښانه شوې. د پلار له واده نه مې نور څه نه دي په یاد، خو یو څه چې انسان په زړه کې ریښې ځغلوي او تلپاتې وي، له هغه نه د مینې اخیستل دي. نه پوهېږم د واده لومړۍ شپه به وه که دویمه، خو دومره مې په زړه دي چې میرې زما ځای ونیو. زه به تل د پلار په غیب کې خوب وړلم، خو په هغه شپه مې د لومړي ځل لپاره په بله کوټه کې ځای راته جوړ کړ، خو بیا روږدی شوم. 1.5 کال وروسته بیا پر بام ویدېدم او ستورو ته به مې تر هغو کتل چې سترګې به مې سره ورغلې. ژوند همداسې پر مخ ته. میرې به مې د پلار تر مخ د ناز په ژبه خبرې را سره کولې، خو چې هغه به نه و، په ماضي خبره یې چونډې را لګولې. پلار مې ښه و، کله ناکله به یې پلرنۍ مینه را باندې راتله او د مچولو پر وخت به یې د بریتو تېره ویښته زما پر غومبورو لګېدل. وروسته بیا د سهار لخوا مکتب ته تلم او ماسپښین به مې له پلار سره د بزګرۍ په کارونو کې مرسته کوله. موږ پردۍ ځمکې کرلې، خو ګزاره مو کېده. میره وچه شنډه وه او د 3 تنو خوراک له یوې بلې خوا برابروو. په 14 کلنۍ کې مې مکتب خلاص کړ. بیا مې د پلار په غوښتنه د کلي ګورواني ونیوله. د لمر ختو سره سم به د غواوو، میږو او پسونو په دوړو پسې روان وم او په لمر لوېدو به مې د خلکو مالونه د هغوی د کورونو تر ورونو رسول. په 22 کلنۍ کې مې د عسکرۍ پچه وخته. 2 کاله مې د کابل د ریشخورو په فرقه کې تېر کړل. ترخیص مې واخیست او بېرته قره باغ ته لاړم. دا ځل مجبور وم، له یوه کاره مې هم وانه وړم، ځکه پلار ته مې د ملا درد پیدا شوی او درانه کارونه یې په وس کې نه و پوره. بزګري یې ما ته راپاتې شوه، ورسره مې له مزدورۍ، خټګرۍ، کاریزکنۍ او هېڅ شي نه مې مخ نه اړوه. سهار به په خړ له کوره ووتم، ټوله ورځ به مې په ولاړه تېره کړه او د ماښام له اذان سره به کور ته راغلم. لاسونه به مې دومره له چاودو ډک وو چې هر ماخوستن به مې د لمدوړو پټۍ پرې تړله. بس ژوند و، تېرېده. د ګېډې د ډکولو لپاره مو باید یو څه موندلي وای. د کلي ځوانان به د خاص اصیل ښکاري ټوپک او د غوږونو د تازیانو د درلودلو فکرونه وال، خو ما چې به د چا په لاس کې کومه سپکه او تېره بیلچه ولیده، پر هغې به مې مینه راتلله. د چا چې په مزدورو باندې کار و، نو لومړی به یې زموږ د کور ور ټکاوه، ځکه ما غښتلی بدن درلوده. د بدن بوټي مې د ډېر کار له لاسه سره تاو شوي وو، ژر نه ستړی کېدم. ماخوستن چې به مې سر ولګاو، سمدستي به مې سترګې پټې شوې او نوې ورځ به مې د تېرې ورځې تکرار وه. ژوند و همداسې تېرېده. زه وم او د ځمکې اړول، کرل، ریبل. ما یوازې خړه ځمکه او شنه واښه پېژندل. د پولې پټي دښمن مې موږک و او دوست مې د ځمکې سور رنګه اوږد چینجی. په ناڅاپه مې موږک په انسان بدل شو او ما د بیلچې په ځای ټوپک ته لاس ورغځاوه. بوډا غلی شو، لنګې یې ور ټول کړل او په لړزېدلو ګامونو یې د باندې ووت. خو زما په ذهن کې د هغې وروستۍ خبره تکرار ډول راګرځېده. خو ناڅاپه موږک په انسان بدل شو او ما د بیلچې پر ځای ټوپک ته لاس ور وغځاوه
خو ناڅاپه موږک په انسان بدل شو او ما د بیلچې پر ځای ټوپک ته لاس ور وغځاوه. خو ناڅاپه موږک په انسان بدل شو او د بوډا په غږ مې جټکه وخوړه. بچیه، چای مې ډېر سوړ که بخښنه غواړم. په بیړه مې ورته وکتل. د لمنې یوه څنډه یې په ګندګي کې نښتې وه، خو د نزاکت له مخې مې پر خوله څه رانه وړل. بوډا پر خپل ځای کېناست، پښې یې په بړستن کې ننیستې او ورو یې وویل: ستوري نه ښکاري، شاید بیا به واوره وریږي. بې اختیاره مې له خولې ووتل: ټوپک ته دې څنګه لاس ور وغځاوه؟ بوډا یو سوړ اسویلی وایست. په اشاره یې وپوهولم چې چای غواړي. بیا پیاله مې ور ډکه کړه. ده وویل: څه درته ووایم، د اوړي یوه ټکنده غرمه وه. ما رشقې ته اوبه ور خوشې کړې وې او په خپله د پولې په سر ورته ناست وم. څو ګما خوا مې د یوه اوږد ژبي ننداره کوله چې د میږیانو د غار تر څنګ پروت و. اوږد ژبی یو کوچنی مرغه دی، ځان په مړي اچوي، خپله اوږده ژبه راباسي او کله چې پر ژبه میږیان راټول شي ژبه ور ټولوي. ما له اوږد ژبي ته کتل چې یو لرې غږ مې په غوږو ننوت. له مرغه نه مې سترګې واړولې. یو هلک منډې راوهلې. چیغې مې نه شوې صحیح کولی، خو احساس راولوېد چې ښه زیری نه راتللی. د هغه په یوه چیغه کې مې د پلار ټکی واورېد. دې ټکي مې زړه ولړزاوه، خو کله چې مې پوره جمله واورېده یوه شېبه مې سترګو هم کار پرېښود. رڼا ورځ راباندې توره شپه شوه، خو په غوږونو کې مې لا د هلک د چیغو انعکاس درلود: مالکه، ای مالکه، پلار دې ووژو، هغه یې مړ کلي ته راوړ. مالکه، پلار یې ورته ووژو، هغه یې مړ کلي ته راوړ. بوډا غلی شو او زه وپوهېدم چې سړی مالک نومیږي، خو ډېر ژر یې خپلې خبرې پسې وغځولې. زویه، نه پوهېږم چې څنګه کور ته راورسېدم، خو کله چې د جنازې تر څنګ ودرېدم نو پښې مې د لومړي ځل لپاره له خپله واکه ووتې. پر ګونډو شوم او د بدن د انډول د ساتلو لپاره مې د جنازې کټ ونیو. ورو مې د خپل پلار له مخه د هغه خړ څادر لرې کړ. سترګې پټې، څېره یې خړه او سپین ویښته یې له خاورو ډک وو. څادر مې نور هم ورنه وښویوه. پر ټټر یې د بنګړي یوه ماته ټوټه او تار خزینه تور ویښته پراته وو. د بنګړي ټوټه مې وپېژندله، زما د میرې بنګړی و. د مړي نه مې پاتې څادر هم لرې کړ. پر سپینې جامو یې وینه نه ښکارېده. پر جسد مې ګوتې وتپولې. د پلار په خوله پسې مې خپل مخ ونیو، خو د هغه له خولې نه تاو نه راووت او بریتونه یې نه راچوخېدل. یو چا تر مټ ونیولم. کله چې پورته کېدم له سترګو نه مې یوه اوښکه بېله شوه. د پلار پر مخ مې پرېوته. یوه لنډه منډه یې واخیسته او یو دم ځای په ځای ودرېده. په لومړي ځل مې شاوخوا وکتل. انګړ د کلیوالو ډک و او څو تنه په سړېدلو سرونو سوګنېدل. په لړزانده ګامونو د کوټو خواته روان شوم. په یوه کوټه کې د کلي څو سرتورې راټولې وې. په لوړ غوږ یې ژړل او ښېراوې یې کولې: خدای داده، ټک له ټکه شي، د کور لرګی دې ورک شه، خدای دې مینه سپېره که. خو میره مې خړ دیوال ته ناسته وه. ټیکری یې په غاړه کې پروت و. سترګې یې له سرو رګونو ډکې وې او پر بغور یې څو تاره تور ویښته سریښ وو. هغې هېڅ حرکت نه کو. غاړه یې کږه وه. سر یې پر دیوال لګولی و او غولي ته یې کتل. تر مخ یې کېناستم، خو بې له دې چې راته وګوري شونډې یې مازي سره وخوځېدې. مالکه زویه، پلار دې ولید؟ د لومړي ځل لپاره مې د هغې له خولې نه د زوی ټکی واورېد. زړه مې درد وکړ او د سکه مور مینه مې پرې راغله. بې اختیاره مې د هغې سر په ټټر پورې ونیو. د میرې له خولې یوه کوکه راووته. زما پر اوږه یې لاس کېښود او په لنډ وخت کې مې ټټر د هغې په اوښکو لوند شو. میرې مې د ماشوم غوندې ژړل او چیغې یې وهلې: زویه، زه خواره شوم، زه کونډه شومه، زویه خواره شومه، کونډه شومه. زما پلار یې په همغه ورځ خاورو ته وسپاره او ما قسمیت کړ چې د ده قتل به ژوندی نه پرېږدم. 3 ورځې د کلي په جومات کې پر فاتحه کېناستم. له نږدې او لرې ځایونو نه به ډک ډک خلک راتلل. لاسونه به یې پورته کول او بېرته به یې خپله مخه نیوله. هغه وخت مرګونه کم وو. تر څو ورځې پر ټول کلي د ویر لړه پرته وه. ان د کلي ماشومان هم دا جرأت نه لرود چې د لوبو لپاره د باندې راوځي. د پلار د مرګ په 11 د ولسوالۍ بازار ته لاړم. دا د داود خان د پاچاهۍ لومړی کال و. روسي ټوپکان نوي راغلي وو. یو کلنګداره چړیز ګلچاپ ښکاري ټوپک مې خوښ شو.
پیسې مې ورکړې او د راتګ پر وخت مې کلي ته نږدې یوه کارغه ته نلۍ ور واړوله. هغه د چنار له سره لاندې راولوېد. بیا مې په شودیاره کې د ډاګو په یوه مږه ډز وکړ، خو کله چې د چړو دوړې کښېناستې هېڅ هم ښه نه و. مږه په غار ننوتې وه. د ډزو کلیوالو او نږدې خلک خبر کړ چې مالک ټوپک اخیستی او بدي یې په نیت کې ده. په سبا د کلي 2-3 سپین ږیري په کور ننوتل او ما یوازې نصیحت ورنه واورېد. خو د بلې ورځې په سهار لویه مرکه کېناسته. په قره باغ کې ډېر قومونه پراته دي: ترکي، اندړ، خروټي، ګوټایي، میاخېل او نورو لویو او وړو قومونو مشرانو او مخورو د کلي په جومات ننوتل. ټولو خدای داد ګرم کړ. ویې ویل چې هغه هم خپله ګرمه مني، خو زما پلار ته یې هم ګوته ونیوله چې دی هم تر خولې تېروتی دی. وروسته یې یو شاهد راوغوښت. شاهد د خدای داد دوی د کلي و او زما پلار د ده په غېږ کیسه ورکړې وه. هغه لنډه کیسه تېره کړه: پر خره مې غنم بار کړي وو چې تر ژرندې یې وباسم. کله چې د خدای داد د قلا تر مخ تېرېدم نو شور او ذوق مې تر غوږ شو چې ورته مې وکتل یو خدای داد او یو هم د مالک مرحوم پلار. د دې تر څنګ یوې برګې غوا هم په ډېران کې خوله وهله. دې دواړه په غوسه وو، لاسونه یو ته بل تر خولو ورتېرول. مرحوم خپلې پیسې غوښتې او ویلې چې غوا دومره شیدې نه کوي لکه خدای داد چې ور یادې کړي دي. خو د خدای داد دلیل دا و چې غوا 3 ورځې د مرحوم پر خوړ ولاړه وه. خو دوی د یوې ورځې شرط سره ایښی و: زه خرڅه کړې غوا بېرته نه اخلم. اخر مرحوم په کاوړ وویل: ته خو لا ته یې، ستا پلار به مړې ته اخلي. خدای داد هم پرې ور چیغه کړه: له خولې سره دې پام کوه. خو د مالک پلار ور غبرګه کړه: ته خو پیسې یادوي، والله که چې ښځه درنه بوځم. دا وخت مرحوم د غوږو تر څنګ یو دروند سوک وخوړ او له ځمکې نه یې مړه دوړه پورته کړه. ما جوال پرېښود، په منډه ورغلم، د هغه سر مې له خاورو راپورته کړ. مرحوم یو 2-3 ځله خپله خوله خلاصه کړه او بیا یې پورت پرې کړ. د شاهد تر خبرو وروسته یو سپین ږیري مخ راواړاوه او ویې ویل: مالکه، ښه به دا یې چې روغه وکړې. د ټوپک له خولې داسې څه نه وځي چې په هغې کې د چا خیر وي. بدي دې په ګټه نه ده. په خبره کې ور ولوېدم: معلوم داره چې بدي کې خوند نشته. ما خو تر اوسه د چا سپي ته په بده نه وکتلې، خو اوس چې مجبوره کړم یا به په ما خاورې وړي او یا به په خدای داد. یو بل را غږ وکړ: له خدای داد سره زه غږېدلی یم، هر ډول پورته تیار دی، که یې لور غواړې، که یې پیسې او ټوپک، هر څه چې ستا خوښه وي. لنډ ځواب مې ورکړ: نه مې د قاتل لور پکار ده او نه هم د پلار د وینې په پیسو پلورم. یو بوډا چې ما کله پخوانو لیدلی او له سپینو جامو، اوږده تسبیح او په رومي کې له بیاتي شویو سوړو داسې ښکاره ایسېد چې ملا به وي، په ارام غږ یې وویل: عبدالمالکه زویه، نو چې داسې ده خدای داد وبخه، خدای به یې اجرونه درکړي. په کاوړ مې خبره ورغوڅه کړه: څنګه یې وبخم؟ هغه چرګ نه دی وژلی، زما پلار یې وژلی. پلار! د ټولې مرکې خولې ما ته راوښتې وې. چا نصیحت راته کوه، چا جنتونه مخې ته راته ایښودل او ځینو نورو ویل چې خدای داد د جرګې هر ډول پرېکړې ته تیار دی، خو ته سوله ومنه. خو زما یوه خبره وه: د پلار غچ اخیستل. آخر جرګې پرېکړه وکړه چې بله ورځ به بیا سره راټولېږي او دا ځل به د سیمې تر ټولو روحاني شخصیت یعنې آغا صاحب هم ځان سره راولي. تر پرېکړې وروسته جرګه خوابدې ولاړه او د غرمې لپاره زموږ پاخه کړي دیګونه همداسې پاتې شول. په هماغه ورځ مې پرېکړه وکړه چې خبره به 2مې جرګې ته نه ځنډوم. مخصوصاً مې د ټوپک کلمو ته خواږه تېل ورکړل، تر سر مې کېښود او سهار له ملایانو اذانونه نه وو کړي چې ووتم. د خدای داد دوی کلي دومره لرې نه و. 15 دقیقې وروسته د ده کلا ته ورسېدم. کلا له کلي نه یو څه وتلې وه. په سر یې راړه ستوري ولاړو او برجونه یې په تیاره کې ویرونکي ښکاره کېدل. دا یوه زړه کلا وه. لوړ دیوالونه یې لرل او ما لا په کور کې دا فکر کړی و چې پر دې دیوالونه اوښتل له امکانه لرې کار دی. خو په ذهن کې مې یوه تیاره نقشه درلوده. مخکې مې لا د خدای داد د کلا د دروازې 30-40 ګامه لرې له لوښو ډک ډنډ پمپ نیولی و. په دې اوږدې به د شپې لخوا د کاریز اوبه راټولېدې او په رڼا کې به یې پټیو ته ور پرېښودلې. داسې اوږدې د کوچنیو کاریزونو خولو ته نږدې جوړېږي چې بیا په یو ځلې لښتي ډک کړي او پټي ژر اوبه شي.
لاړم او د اودې پر ژۍ کېناستم. که څه هم اوړی و، خو بیا هم تر ځان څادر تاو کړ، ځکه د غزني د دوبي شپه هم پر سړي لړزه راوستلی شي. د ټوپک خزانه مې په یو جنګي کارتوس ډکه کړه. دې کارتوس د مردکۍ غوندې یوه سوربي چړه لرله چې تر 80 ګزه انغویه هم چپه کوم. ټوپک مې په ورنو کېښود او د کلا خواته مې وکتل. د لوښو تیرو څوکو پورته تور او پنډ برجونه ښکارېدل. زموږ په ولسوالۍ کې دا ډول زړې او برجوړې کلاوې ډېرې تر سترګو کېږي. ډېرې تر 2 مترو پلنې دیوالونه هم لري. پر ځینو یې 1.5-200 کاله اوړي، خو لا هم اوس په خپلو پښو ولاړې دي. یو وخت د سیمې یو عمر خوړلی بوډا د خپل پلار له خولې کیسه راته کوله چې د دې کلاو خټه که به یې 100 جوړې غواوې ګرځولې چې ښه سره ګډه او پخه شي. بیا به یې لږه خټه وتلله، مخصوصن به یې په اوبو کې کېښوده او سهار به یې په تله کې واچوله. که په وزن پوره وه، معنا دا چې د پخڅې د وهلو لپاره تیاره ده. که نه، نو بیا به یې تر هغو غویو کې ګرځول چې ښه به پخه شي. د خدای داد پر کلا هم 20 کاله اوښتي وو. دا کلا د له پلار او نیکه ورپاتې وه او د معلوماتو له مخې دی یوازې پکې اوسېده.